اته کسان د یو یو کور شهیدان شوی دی. آیا د دې عمران خان نه علاوه چا د دې خلاف आवाज اوچت کړي؟ اون پی ٹی آی والا هم مسلمانان یو، مونږ مولا ما منو، خدا ڈیزلی پشان مولا نہ منو. مولانا بورتے ڈیزلی مولانا مولانا چپائلم شي کنه مرګره شیطان نه زیات علم چا سره نو سما پهنه و دې سوي پور کوم او کو دې لا و بل څوک زیات سره وټ ور کوم بس دې مو دې له موږ بس ولا وټ ور کو دا خو نور علم خان دي دا بوخت نه یو بوخت علي محمد خان دي او دا غلي چی وي مخام مخاب دا هر یو شي دسي اغه خو نور هغه کول هم نو ورتلا یو لیډر کلا د دین خبره کوي، یو لیډر کلا د انسانیت خبره کوي، یو لیډر کلا د ازادۍ خبره کوي. مونږ به د هغې سره ودرېږو، مونږ به د هغې سپورټ کوو. شیطان رجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ټول ډیر زیات نه کې هله احترامات او سلامونه منه. ټول ته پته لګیدل یو هجوم دی او ټول عوام راغلی دی د جلسګا زید په کوم ځای کې چې نن د عمران خان جلسه ده او ټول خلک په ډیر ګڼ تعداد سره. زه به دا ویم چې زم راغلی مزه خپل د عمران خان فین یم او راغلی دلته دا ګوره که یو طرف ته خلک وایي چې گرانی دا او د گرانی د وجه سړی کوس کونه نه باینا په گرانی کې خلک خوشاله او په عمران خان کوزیدو باندې ټول عوام خپه دي. ولې چې ډیر زیات خلک راغلي دلته ولاړ دي، عمر سر را سره ولاړ دي او د دې مشر سره به خبرې کوو. اسلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې مشر؟ ښه صحت ښه دی، شکر دی. دا راته وایي چې خلک خو وایي چې یاره د عوامو خو ډیرو خلکو دا دغه دی چې یاره ګرانی د عمران خان به کوزیږي بیا به خلک د عمران خان سپورټ نه کوي. تاسو راغلي وایي څه احساسات؟ یاره موږ خو یې سپورټ کوو، ګرانی را سره نشته. الحمدلله هر یو شی ښه ډیر تیر دی او دا غلی چې وي نو خامخا به دا هر یو شی دسي هغه خو نن هغه کول هم نه ورتله. ښه، تاسو ویډیو کتلی وه؟ کول هم ور بالکل کتلی وه چې یو سړی له صورت نه ورځي دغه نه ورځي نو دې به زمونږ د ملک حفاظت څوکي. صدق الله العظیم. په ځای وایي زمونږ او دا خلک بیا را لګي زمونږ خان صاحب ته وایي دا د یهودیانو ایجنټ دی. ته به بل باندې د یهودو فتوا لګې ته خو الاول ځان برابر که چې ستا ایمان څنګه دی. د نورو ملګرو سره به هم ملاویږو. راځئ مونږ سره. یو بل ملګری را سره هم ولاړ دی، د ده سره هم څه خبرې کوو چې دوی څه احساسات دي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو به د نور پرنګ تاسو صدا جذباتي خبره نه کوم، خو یو سو د پوینټونو خبره به تاسو کوم. ما خپل ان کو دې کا حال په وزیرستان کې به سمره ډرون حمله کی دي د پیپلز پارټي په حکومت کې او د مسلم لیگ نون په حکومت کې او امدا مولانا التناسو چې هغه خاموش او زمونږ په وړاندې چې په نن باندې د یو ځوان واده شوی دی په سبا باندې دی په کور باندې ډرون حمله شوی و اته کسان د یو یو کور شهیدان شوی دی. آیا د دې عمران خان نه علاوه چا د دې خلاف आवाज اوچت کړي؟ نه، هیڅ چریم نه. په باجوړ کې به داسې ډرون حمله کړي چا ته پوس کړي؟ هیڅ چا نه. په سوات کې، په وزیرستان کې، په چینار کې داسې ډرون حمله کړي تر نن تاریخ پوری دغه غریزی علاقو چا سوال کړي دی؟ چا ته پوس کړي دی؟ یو وتی د عمران خان نه بنا. دا ټول عوام چې ته ویني دا د بریانې والا عوام نه دی، دا د حق والا عوام دی او دا د قربانې والا عوام دی. بل نن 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 مولانا فضل الرحمن مبارک سے بوت ہوئے د علماء مونږ ډیر قدر کوو. مونږ سے کافران نه یو، مونږ پی ٹی آئی والا هم مسلمانان یو. مونگا مولا ما منو، خدا ڈیزلی پشان مولا نہ منو. زکا زکا یو منٹ زکا چنه نغه 200 ارکان سره اسمبلی کې موجود دی. نن د خدمت نبوت بل پیش کی کنا. نن خو عمران خان اسمبلی کې نشتا. نن دیو کې د اسلام د پاره چما د اسلام د پاره داو کو د کشمیر کمیټې سمره وخت چیرمن پاتې شو سیکری د کشمیر د پاره. یو زما لیڈر عمران خان مبارک صاحب چې اقوام متحد دا تزی اول د کشمیر مقدمه لړوي زما د نبی پاک صلی الله علیه و وسلم ناموس رسالت
داغی بارہ کی آواز سر بلند کئی اگر یہودی جنٹ کو تے یہودی جنٹ من جو گورو دا ٹول عوام احساسات دادی چھ منگا غلامی نہ منو آزادی غواڑو ولی یو یو لیڈر کلا دا دین خبر کئی یو لیڈر کلا دا انسانیت خبر کئی یو لیڈر کلا دا آزادی خبر کئی منگ بداغی سر ودری گو منگ بداغی سپورٹ کو دا ٹول ملگرو دا ٹول ملگرو دا غیس آزاد دی ملگرو اندازی دا خیر دی ڈبل ملگرے را سر ہم ولاڈ دے دے ملگرے سر ہم خبر ہے کو ملگرے اس دن دے دکم ازلان خان منم دے پشاور نیم چے اسوس میں 18 سال عمر برابر شو چکل میں عقل کار شروع کر دے دے سڑی بسیم او عقل میں دا منی چدا سن سم دے سیدا دا زمون خپل کسان چکندا نور علم دے دے پختو شرمو ولا پختو نیو شرمو چے خان خان پر خلاف دا ووٹ ورکو دا پختون دب دا پختون بنوں دا شرم دے او جما دی پورو پاکستان نہ دا درخواست چھ دی زل عمران خدی سہی لے ووٹ ورکی دے سہی لا دے سہی لا بالکل سما پہنے ووٹ تے سما پہنے ووٹ تے سما پہنے ووٹ دے سہی پور کوم او گو دے لا بل چوک زے سر ووٹ ور کوم نہ بار خلق خپل ویزیو شلو لی ما سر بار خلق روزانہ کانٹیکٹ میں زے سر کار کوم او ایک بار ویزیو شلو وچ عمران خان نہ ویزا نہ رسم بالکل من ویڈیو گانے کتلی نور مل گرو ما بس من خو نور زنم ویو عمران خان ان شاء الله ان شاء الله خیر کے بتاؤ امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے بل رو را سر ہم والا ڈے دے سر اب ہم خبر کو دا کم زے قربان زیادہ بخشو بول پشاور بخشو بول چار سگا ڈیر دا لگا کی چیارا پ مل دی اوران سی و مل دی اوران سی دا ٹولو خلق کمو چی دا عمران خان دا کوزی دو آوازو نہ کڑی دا داغی دا سازش دے چیارا مل دی اوران سی کو چار زانی راشی نو تاسو پس دغه باندې راغلی دا ملک ارزانی خبر نه دی دا پہلا سٹیپ پکې دی ڈیزلی دی ڈیزلی چې دی کنه ڈیزلی ټول اچار راغون کو اچار پټی خیر مولانا به ورته ڈیزلی مولانا مولانا چې پایلم شي کنه مرګل شیطان نه زیات علم چا سره نو او چې کله نه پرمانه شو الله پاک شیطان وګرځول په علم خبره نه ده علم ځان له یو ځای دی او هغه یو ځان له یو ځای دی خدا چې دی کنه دا ټول ګوره عمران خان ویلو دا ټول ورا یو ځای کیږي او واقعي دا ټول را یو ځای شو خلا ټول دا یو ځای دی او اوس به چې کم دی یو بل په کرسی باندې خپل مين خلی دا چې دی کنه دا مطلب پروشه خلک دی دی امریکای چې کم دی وای امریکای ته وای چې ته ما وزیر اعظم جوړ کړه چې ته سکی هغه وګ هغه کا دا ټول یو ځای شي او دې سړی د لاس یو ځای یسو باره و بالکل خبره ظاهره خدا دا چې ډیر ته به کیسه ملاو شي من دی اوس من دی والی نو هغه چا خبره په شو د خدا د پاره مګنه نه کیږي مخا مخا څه خبره هغه نور عالم هم چې یو پښتون دی نور عالم خان چې لوټا وا خرشو 20 کې باندې روپې هم د خپل حلقه ووټ نه خرچ کړي بل در زمون مردان شیر علی محمد خان سلوٹ تے وقت 174 خلق تے جان نہ لاس دیو او خیر اخکل خیر اخکل دا بختون دے دا بختون نش دے نور عالم خان نہ چې سب به سو بل خپل ووٹ خرچ کی دا مونږ ته الیکٹرو جدی مخ محمد خان نو ووٹ واچی دی پار نہ جدی لوټه شي او شل 50 روپے مستا ووٹ نه خرچ کړه ما خلق وره 50 روپے 71000 ووٹ دا غسته په 2013 کې دا ووٹ 7000 ووٹ هو بیا ایک دم جگہ دی بیٹھے تھا اور تو ووٹ 71000 شو دا ووٹ دا بچے کا سپی مودری دل من مسلہ ووٹ ور کو دا خنور علم خان دے دا بخت نے بخت علی محمد خان دے تو سو جتے بزان لاو او امام دیمان خان سے بھائی دے بزان لاو تو لاو او 174 رہے سار کڑو دا زم بخت دے ڈیرا من ٹول ملگرو بس سے ٹول خبر ہو کہ ٹول خبر دا گیو نچول لے چ منگا غلامی نہ منو منگ غلامی نہ منو دچا غلامی نہ منو منگ آزاد خلق یو انشاء اللہ چکم دے منگ با آزاد جون کو خدا نہ چ منگ بد دین د دائرے نہ د اسلام د دائرے نہ منگ باہر یو نہ منگ با د اسلام د دین چکم حقوق دی منگ باغی کے دن نہ جون کو خو آزاد جون بکو انشاء اللہ مخ کی نور ملگر سره هم خبر کم سره اوسه والے دا دوام بده تولا کیمرو والا مرا والا